د خیبر پښتونخوا پولیس وايي روان کال د وسلوالو په بريدونو کې شپږ پولیس اهلکار وژل شوي دي. په دې کې زیاتره د پولیس په تاڼو حملو او یا په هدفي بريدونو کې په نښه شوي دي. په وروستیو کې په مردان، بنو، ډیری خان او پېښور کې پولیس چیک پوسټونو او تاڼو باندې حملې شوي دي. څېړونکي وايي په دې بریدونو کې زیاتره نایټ ګوګلز یا د شپې لیدونکي ټوپکې، سنایپرې او نوره عصري وسله کاریږي، خو بیا پولیس دغه جدیده وسله نه لري. ظاهره خبره ده چې زموږ پولیس والا خو مخ نه اړوي، هغوی خو مخامخ ورځي مقابله کوي، او همدغه وجه ده چې زموږ د پولیسو د سر او زیان تاوانونه ډېر زیات کېږي. که موږ وګورو، ځکه چې هغوی داسې خلکو سره لګیا دي جنګ کوي چې یو خو هغوی راغلي دی چې ځان دې مړ کړو، او بل دا ده چې هغوی سره وسلم ډېره پرمختللې ده. څېړونکي وایي د افغان طالبانو په واک کې د راتلو پس په پاکستان کې د وسلوالو بریدونه سیوا شوي دي. تحریک طالبان پاکستان روان کال د جولای په میاشت کې 146 بریدونو دعوه کړې ده. په دې کې تر ټولو زیات په خیبر پښتونخوا، 4 په گلګت بلتستان، 3 بلوچستان او 1 په سند صوبه کې دی. پنجاب کې د کوم برید ذمواري نه ده منلې. پولیس وایي په خیبر پښتونخوا کې د روزانه په حساب پولیس په نخه کېږي. دوی سره چې کومه وسله ده په هغې کې زیاتره د عامو جرمونو د مخنیوي دپاره کارول کېږي. ډېر سیزونه دي چې وسله هم پکې شامل ده، پولیس ته ورکړل کېږي. د ځینو سیزونو کمی هم دی، د کوم دپاره چې مونږه خواست کړی دی. په هغې کې نایټ ګوګلز دي، جیمری دي، آی جی سی په دغه لړ کې کار کوي. مونږ ته وخت په وخت وسله او آلات ترلاسه کېږي. د نوی اعلان شوي ازم استحکام پوځي عملیاتو په اړه خیبر پښتونخوا حکومت ویلي چې دا به د پوست په مرسته پولیس او سی ټی ډي اهلکار ترسره کوي. د خیبر پښتونخوا حکومتي چارواکي وایي د پولیسو توان زیاتولو دپاره یې د روان کال بجټ کې 10 اربه روپۍ مختص کړي دي چې عصري وسله واخلي او جدیده تربیه ورکړل شي. خو څېړونکي وایي وسلوالو سره د وړاندې نه جدیده وسله موجود ده، او که پولیس ته زر تر زره عصري وسله ورنکړل شي نو په دوی بریدونو کې د پولیسو زیان سیوا کېدای شي. ارشد، مومند، وایس آف امریکا، ډیوه، پېښور.